چاچی د کلمې په نوم باندې وټه غستې هغه د کلمې په نوم باندې پروت خرڅ کو چاچی د اسلام په نوم باندې وټه غستې هغه لاړه د مشرف په غېږه کې کېناستو چاچی د اسلام د کتاب په نوم باندې وټه غستې هغه نن دومره همت نشته په مولانا فضل الرحمان کې چې سر په یو تپوس وکړي د نواز شریف نه چې په پاناما کې دا پیسې پټې دي دا د چا دي سر دومره دې تپوس وکړي چې میاں صاحب میں آپ کا ساتھ دوں گا زبستا سرم دا وزارتوں نے را کری دا وزارت تی فیدال زن سرکی دا دا زن جمعیت ورکرانو دویم تا سو پا مولانا صاحب بانی خرس نیسن کی زو پا عمران خان خرس نیما کہ عمران خان غلط ہے کہ زبور تا غلطی تا غلط ہے ویما زمان لیڈر عمران خان دے خو زمان پیغمبر پیغمبر علیہ السلام دے کہ پا کم دے کہ زمان دا لیڈر خبرہ دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خبر اس طرح پا کراس کی رازی اور دا پا دا عمران خان خبر پا دیوان پر دائی بے پا دا پیغمبر علیہ السلام زتا دا دا جمعیت غور کرانو تدا ویم چی تدا خپل مولانا فضل الرحمن دا تا پوسو کا چی پا میاں سے دا الزام ہو لگید چی اربون رو پیدا پاکستان نا پوٹی شوی دی نو آیا تا ہوئی دا میاں سے نا تا پوس نا لے کڑے او تا ہم دا غمر گئے و دخل ملګری سوکی زبل خلق نوم نخلم دغه شان په ګڼه کې د جمعیت علما اسلام ورکرانو ته دا وایم تم محمدی زم محمدین موږ دواړه به خاورو ته ځو زموږ نه به الله پاک تپوس نه کوي چې د عمران خان څومره تابعدار وی د زرداری صاحب څومره تابعدار وی د میاں صاحب د نواز شریف صاحب څومره تابعدار وی او د مولانا فضل الرحمان صاحب څومره تابعدار وی دا دین موږ له پیغمبر علیه السلام را وړی دا څنګه صوفی کرام خور کړی زه صرف دا خبره کوم چې څنګه عمر فاروق صاحب باندې سوال شوی و چې عمر صاحب دوه صادرې دې اخیستې او موږ ته خو یو میلا شوی راکړه جواب نو بیا عمر فاروق صاحب دا نه ویلي چې ما ته استثنا حاصله زه امیر المؤمنین ما نه به تپوس نه کوې زه خو ګورې به د پیغمبر علیه السلام په خو کې خخې ما نه به پکې ما خو زه خو پیغمبر علیه السلام به لانه غوښتې زه مسلمان شوم ما نه به تپوس نه کوې تا خو بنګله وویل چې کله زه مسلمان شوم په خانه کعبه کې خانه کعبه کې د اذان اواز اوچت شو ما نه به تپوس نه کوې ما نه به تپوس نه کوې چې زمانه پر پیغمبره دروازه بنده ده که زمانه پس خدا پیغمبر سوک دوله به عمر فاروق صاحب سونو بلند مقام ده هغه وی نه زه به جواب در کوم زه به ستا تصدی کوم باوی پاسا عبدالله خپل زوی ته وی عبدالله ابن عمر رضی الله عنه پاسا ورکه جواب دا ښکلی خبرې دا بار بار کوې په دې مونږ فخر کوو نو مولانا فضل الرحمان صاحب د کشمیر کمیټې چیرمینی د سند ڈپٹی چیئرمینی یو وزارت یو سو سرکاری گاڑی دا دومره قیمتی دی چې د عمر صاحب هغه سنت په سړی خاورو ته وغورځئ شکر دی د مرد هور سره یم د ایماندار سړي سره یم ډېر هوښیار به کیدی شي نه خرڅېږي نه په بازار کې د عمران خان قیمت څوک نشي لګولی.